تجوڑونا کو استا بساتنا کو استا بساتنا تر بنسټیزو چارو خاورین برخی وروسته د څلورمې او پنځلسمې ناحیې اړوند له شهید هنګرها څلور لارې د تایمنی پروژې تر پنځم سړک پورې د سلطان محمود غزنوي سړک دوه فریلي کې قیر چارو ته چمتو شوي دي او ډېر ژر به قیر شي. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو پروژو د تنظیم ریاست د زیربنایي پروژو د څارنې امیر انجینر محمد حامد سادات وویل دا دوه سړکونه په ټولیزه توګه 1815 متره اوږدوالی او 16 متره سور لري چې د لښتي پلو لارو ګلدان په ګډون به په بنسټیزه توګه جوړ شي. نوموړي زیاته کړه چې هڅه کیږي د دې سړکونو قیرچارې هر څه ژر بشپړې او د ترافیکو پر مخ پرانیستل شي. د دې سړک په جوړېدو سره به د سلطان محمود غزنوي سړک ترافیکي حجم وویشل شي او ورسره جوخ به د ورڅېرمه سیمو د اوسیدونکو ټولنیزې او چاپیریالي ستونزې حل شي. ما از ښاروالي و از ناحیه بسیار خوشحال هستیم، خدا کنه که همیشه همه تو آبادیا را در این منطقه و در این محیط ما و شما و در این افغانستان عزیز ما خداوند عالم بیشتر بسازه که آبادی بیایه و مردم آرام شوه و مردم در یک ساحه پاک و یک ساحه منظم زندگی بکنند. وطن استا د وجود بدر ملنا کو وطن استا د وجود بدر ملنا کو ستا جوړونه کو ستا بساتنا.